بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ویلکم ٹو مبیریجی کالج تاس کلاس 8 سائنس وای اور یور نمبر با یعنی پیریڈک ٹیبل تاس راشی په دغه چیپټر کې تاس له دوه پرابلمې درکلې لوکیشن اف ایلیمنٹ په باره کې په دغه ایگزامپل نمبر 2 ده په دغه یونټ نمبر 5 پیریڈک ٹیبل کې چې لوکیشن اف میگنیشیم ان پیریڈک ٹیبل و تاس دا وای چې کوم پیریڈک ٹیبل چې ده په دغه کې کوم میگنیشیم ده د میگنیشیم لوکیشن به کوم ځای ییني دا میگنیشیم په کوم پیریڈ کی او پکم گروپ کې بې ددی پر و موږ دا چلوغو چې اول مون ته دا پدای چې ددی میګنیشم اټومک نمبر څه دی نو د میګنیشم اټومک نمبر دی 12 ددی مطلب څه دی چې 12 اټومک نمبر دی ددی مطلب دا دی چې 12 بار الکترون دي او 12 و سره پروتان دي نچکل موږ د دې الکترون د دې کم الکترون ډیستریبیوشن دی الکترون کم کانفیګوریشن دی هغه موږ وکړو نو دا غن موږ پته لګی چې دا میګنیشم چې دی پیریو ټیبل کې پکم ګرپ کې او پکم پیریوډ کې دی نو دا هم لیکلی خو تاسو ته چرخه ما نچکل موږ د دې میګنیشم الکترون کم ډیستریبیوشن چې دی دا موږ شوکو دا زماسر میګنیشم شو دا زماسر اولنی شیل دی ټک شو دا دوه می شیل او دا پکی د ریمیشل د شو د شو کیشل د د ال او د د ام نووس د ګورما چې پدې کې کیشل کې څو الکترون نزي پدې ال کې څو راځي او پدې ام کې څو راځي نو د دې لپاره زموږ سره فارمولا دا 2n هول سكوير پکې کوم معلوموم د کیسه مسر اولنې شله نو زه بدل د کې ولګوم 1 هول سكوير نو دلې ولوم 2 په خپل ځای راغې 1 مدو په ری ضرب خوړي ډې شو نو دین زما سره انسر راځي ټو نو دې خبري مطلب دا دی د دې میګنيشم چې دا کم اولنې شیلې نو به دې کې زما سره دا الکترون جوړې رالو ټې شو ها وڅښو دا چا لکومه چې په دې ال شیل کې زما سره سورازي نه شي کوي په دې ال شیل کې تاسو بوسو نه دی دا ال شیل چې دی د لیک وزوري کما ال زما سره ټو نمبر شیلې د لیک په ټو کې کما دا زما سره هول سكوير شو نو ټو په خپل ځای راغی ټوبو دو په ریزرب چي دي اوخري نو 22 دا 4 42 دا 8 نو په دې الشن کې زموږ سره اته الکترون چي رايلو دا د الکترون مزول د شوکمه دی خو تاسو یې کی اته الکترون چي دی دا ما شو ټیک شو دغه شن په درې میشل کې چې دی اعظم سره 18 ندي خو د دې ټامک نمبر سره 12 نه 2 سره به ولنيشل کېرالو اته سره به 20 میشل کېرالو باقی زو سره 2 پاده شو نه باقی د بچي دی داب زما سره په دې بل شیل کې چې دی هغه راشي نو سمونګه دا ګور چې د په کم پیریوډ کې د خبرې چې دی یاد ساتي د دې خبرې مطلب دا دی ا په دې کې د اعظم سره چې دی د ګروب ته څه کوي و اوس اولس د ګور ما چدا میګنیزم چدی د زما سره په کم پیریوډ کې راځي تر شو پیریوډ تصویرلی چې کم پیریوډ ټیبل کې مونږ د لیفت ساید نه رائټ ساید ته ځو یعنی د ګس ساید نه ښي ساید ته ځو اځما سره پیریوډ نو په دې کې به مونږ څنګه معلوم چې د پنځم نمبر پیریوډ کې راځي یا څه دی تاسو به شیلونه شمارئ نو په دې کې شیلونه سودي شیلل دي یو دوا او درې نو د شیلونه چې کم تعداد ده اغه تعداد چې څونه ای هغه د زما سره پیریوډ نمبر دی نو پدې کې شیل سودی پدې کې شیل درې دی نو د دې خبري مطلب دا دی چې نه میګنيشم زما سره په کوم پیریوډ کې دی دا پتړ کې دی و چې موږ ګروب معلومو چې دا میګنيشم په کوم ګروب کې دی نو تاسو برابر شي دی اخرنی شیل تا د اخرنی شیل ته چې د دې ته مونږ وایو ویلنس شیل د دې ته مونږ وایو ویلنس شیل واشه تاسو ګروپ نمبر معلوموي چې د میګنیشم په ګروپ نمبر کې دی نو تاسو باید وګورئ چې دا میګنیشم سره په دی ویلنس شیل کې یا نه د اخرهنی شیل کې څو الکترون دي نو د سره په اخرهنی شیل کې 2 الکترون دي یو دادې یو دادې نو د دې خبرې مطلب دا دی چې دا میګنیشم چې دی داسره دا په 2 نمبر ګروپ کې ده داسره کلورین دی کلورین تاو 7 کې کلورین اٹامک نمبر زما سره 17 دی دا مطلب دا دا چې دا سره 17 الکترون دی 17 پروټون دی دغه شنزو د پیریوډ او د ګروب معلوماتو منځوبه دا چلوکما چې کلورین بزوولی کما دا دا اولنیشل شو دا زما سره 2 میشل شو او دا زما سره 3 میشل شو بعد کی چې دغه شان خبره چې الکترونیک ڈسٹریبیوشن چې موږ کوو دا د اولنیشل لپاره فارمولا شو دا زما سره د 2 میشل لپاره فارمولا شو او دا یې د درېمی شل لپاره فرموله شو نو ټوب خپل ځای راغی ون چې دوه پیرې زر بوخري دي نو ون نازي نو ټوب ون دا ټو نمبر انسر ټو انسر چې راغی د غشم زمزما سره د ټو نمبر شل لپاره دا فرموله دا چې په ټو نمبر شل کې زمزمه سره سونه الکترون نازي دا ټوب دوه پیرې زر بوخري سیکوي ټو ټو دا 4 پور ټو دا 8 د دې سره زمزما سره 8 راغی د زمزمه دریم نمبر شل له دلته څخه دا 3 دوه پیرې زر بوخري سیکوي د 3 د زمزمه دوه پیرې زر بوخري تری تری دا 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 نو سې کوې 2 8 3 3 9 د دې نه زموږ سره سرهغه د دې نه زموږ سره 18 نهغه نو سوه به دې څنګه دا چلوګو د فارمولې نه متپتدا چې په اولنی شل کې زموږ سره 2 الکترون نه شي او د سر 17 دي 2 الکترون چې لري هغه ما واغستو ټیک شو بیا په دویم نمبر شل کې زموږ سره 8 الکترون نه شي اته الکترون چې لري په دې ځواله سې کوې د دې والا شپګ د دې والا عطا په دریم نمبر شل کې زموږ سره 18 نه شي د 18 نمبر ابری د د 10 الکترون د مونږه واغستو د 27 پاتشو نو په پا دې خره نی نمبر شل کې بزو 7 الکترون شې د اغه والم نو څه کوي واسو د معلومه ما چې د کلورین چې د په کم پیریوډ کې دی نو زو بن نمبر اب شل چې د بشمار کم د سر نمبر اب شل شو دی نمبر اب شل سودی د مصر یو د کې شل دا ای 2 دا ال شیل دی دا ای 3 دا دا مصر ایم شیل دی نو دغه خبر مطلب دا دی چې د کلورین سره 3 شیلونه دي نه چې کل 3 شیلونه دي دا دی مطلب دا چې کلورین په 5 نمبر پیریود کې دی په 3 نمبر پیریود کې دی و ځکه معلومه چې کلورین په 5 نمبر گروپ کې راځي نو موږ به وي اخرین شیل درا شو په دې اخرین شیل کې موږ الکترون کم تعداد چې دی اغه شمار کو 1 2 3 4 5 6 7 دا اخر نه کوم شیل چي دی مونږه دا والنس شیل وایو په دغه یو الکترون دی نو د دې خبره مطلب دا جوړ کلورین چې دی اغه په اوم نمبر پیریوډ کې دی په والنسل کې چې څونه الکترونی ناغه مونږ ته گروپ نمبر خي چې څونه شیلونه ناغه مونږ ته پیریوډ نمبر خي په ودی طریقه دا س لوکیشن اف ایلیمنټس دی اغه تاسو معلومه ولې شي پیریوډ ټیبل کې خو شرط په کې دا دی چې تاسو ته اټومک نمبر معلومي نو باکه تاسو الکترون کم ڈسٹریبیوشن چه دا کانفیگریشن چه په صحیح ترخه کوي نو تاسو تبې صحیح اندازہ کی تھیمکیو ډیر مننه